دروازې ته منډه کړه، هلته د هغې خاوند راغی. نو ډاری کې ورته ووایي چې ستا د ښځې سره یو سړی د غلط کار اراده لري، نو دله یا جیل ورکول غواړي یا سخته سزا، سخت عذاب. بیا پکې ګواهي وشو د یو کس، او د هغې نه واضحه شو چې د عزیز مصر ښځه چې ده نو هغه ګناهګاره ده، او یوسف علیه السلام بری دی. د هغې نه بعد بیا زنانو په ښار کې دا خبرې کولې چې د عزیز مصر ښځه چې ده نو د خپل مری او غلام نه متاثره شوې ده، او د هغه سره په محبت کې پرېوتې ده. نو هغې دا ټولې زنانه را جمع کړې، د هغو دپاره یو مجلس جوړ کړو، او بیا هغو له چړې ورکړې. الله سبحانه وتعالی وایي چې هغوی خپل لاسونه پرې کړو، او دی وایي چې یوسف علیه السلام انسان نه دی، ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم، بلکې دا یو په ملائکو کې یو ملک دی عزتمن. دې پورې چې څومره فواید او څومره مسلې وي هغه موږ بیان کړې. کله چې دوی دا خبره وکړه د زنانو، او ګوتې پرې کړې چې وی کړت وخت دا خو موږ ګوتې پرې کړې، دا موږ شي چلوکو. نو هغې ولې جواب ورکړو، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قالت وی اغی عزیز مصر دا خزه چې دی اغی دا خبره وکړه، فذلكن الذي لمتنني فيه، نو دا کس دی چې تاسو ملامت کوو، چې تاسو ملامت کولم زه د ده په باره کې. دا هغه هلک دی کنه، تاسو چې چې عزیز مصر ښځه چې دا هغه مری په غلام کې لیونۍ شوې ده، او دا په ګمراهۍ کې ده، ستاسو څه حال دی؟ ستاسو غزل دغه حال دی چې ګوتې مې پرېک. ولقد راودته عن نفسي فاستعصم، او یقینا مطالبه کړې و ما د ده نه په باره د نفس د ده کې، نو د ځان ساتلی و زمانه. دا خو حقیقت وي چې او دله ما دعوت ورکړې و په باره د نفس د ده کې، خو دومره ده چې د زمانه ځان ساتلی. په دې خبرو کې دا په مستۍ کې راغل، لکه هغه ویلي دي چې نه نورې زنانه هم په ده مینې دي، هغوی هم د ده په حسن د لاسه چې دی ګوتې پرې کړې. په دا خبره یې شروع کړه، ولئن لم يفعل ما آمره، او کونه کې دا کار چې حکم ورکوم زه ده ته په هغې، ليسجنن خامخا جیل ته به واچولی شي، او وليكونن من الصاغرين، او خامخا شي به د ذلیله خلکونه. بیا په زړه کې دا خبر را تازه شو، د دې زنانو د دې مجلس ته لاس، او دومره ناشنا عقل دی چې دغه د خاوند په مخ کې ګوره، دا بې عزته شوه، پته یې ولګېده، په ټول ښار کې خبرې چلیږي چې عزیز مصر ښځې دا چلو کوو، دلته بیا دا خبره کوي چې لازم به زه چې زه ته څه وایم هغه به دې پوره کوي، که پوره نه کړه نو جیل ته به یې واچو. یوسف علیه السلام چې کله دا خبره واورېده، قال یوسف علیه السلام رب السجن احب الی، اے رب زما جیل ډیر خوښ دی زما، مما یدعوننی الی، دا کار نه چې دا ښځې ورته رابلی ما، دا هغې کار نه چې دی نه زما دا جیل خوښ دی، ځکه چې د جیل مصیبت عارضی دی، او د فحاشۍ د ګناه چې دی نو دا خو دنیا او آخرت ختموي. ده دغه سوچ جیل کې به دو شي چې دی به بند شي څلور دیوالونو په منځ کې،
بهر دنیا بنشری ده خلق بنشری ده یو نقصان ده یو تکلیف بکشتی خدا هغه نقصان نه کم دی چې یو سړی د یو زنانې سره فحاشي وکړي او بېحیایي وکړي. نو ده دعا وغوښتئ چې الله جیل مې خوښتي وإلا تصرف عني كيدهم أو كوان ريت ما ناتشلو نددوي أصب إليهم ما إلى بشمز دويتا وأكون من الجاهلين أو شمبدنا بوها خلقنا. يعني كما تدري خزو ده الشر وده فتنين يا الله نبجكي نبي بشري تقاضي مطابق بزردوي طرف تمايلش الله ولا دغ دعاء قبولك لا. فاستجاب له ربه ندعاء قبولك لا رب داغ نشنا خبره قول مؤمنان دي سيدا فايدة دي ساتي دخبل ايمان دا بچ كولو لبارا جيل تم تياريك خوشي سبچي ايمان بچ ولياذ بالله ننسبخو ایمان خرسی چی دنیا بی بچ در دنیا در ساتر در پار ایمانون خرسی خودیزی که یوسف علیہ السلام در دنیا مزی او در دنیا فواید او غنیمتون خرسی ناقیب بدل که جیل اخلی وجه داده چی در دین سشی اخی دین بچ نکتا سو دین بچ کول غواری ناقیب در پار با پا دیرو زینو که در دنیا قربانی ورکوی او چی سو پوری در دنیا قربانی نی ورکڑی کنه نه دین نبچ کی. فاستجاب له رب نو دعا قبول کرد لرا رب دادا فصرف عنو کیدون نو ویڑ ولو ددنا مکرو نداغ خزو إنه هو السميع العليم يقينا غورد كيفوهدين. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات بأخكار شواغوي تدا مصلحة ورستو ددينا چولي دليلنا دليلنا سيشي الله اخكار شو عزیز مصر تدا مصلحت دلیلونا دا پاکوالی دا یوسف علیہ السلام دلیلونا پا دی چی یوسف علیہ السلام بے گناہ رہے خد آیات و خد غا دلائل و دا حر سے ولیدو خب بے مصلحت پا دی کی ولیدو لَيَسْجُنُنَّهُ حَتَّى حِين چی خام خوا چی دے جیتا سوخ پوری نوی جیل تے آچو خلق جیل تے سل آچو اغسلے خو تصوری جی پاک دے ہو بری نداد دید پارا چی آل تا خوخ پل زن خو بچ کئی کن نو خلق بید ہوئی چی یوسف علیہ السلام چی جیل تے تلے رہنے سی چلی کڑے دید پارا غریب جیل تے ہو آچو لیس جننہو حتی حین دیکی اختلاف دے جنہ سو کالا دے با جیل کو ہوا کالا نہا کالا خوال غرز دا چی دے سو کال جیل کی تیر کری لیس جنونہو حتی حین دلتا دا فائدہ دا ساتی چی سیرت چی روالی تاریخ روالی نیکان خلق غالباً نیکان خلق دا جیل چکر لگئی او سخت و تکلیفون رازی پا نیکان و خلقو بین او دا یوسف علیہ السلام دے پیغمبر دے خودم پا جیل کی وقتون تیر کری دا دا پشان او دا دا پلار چی سوک روانی او تم تکلیفون رسی قسم تکلیفون پا دین کی سلیت ملاوی سب جیل ندی دیر زیاد تی جیل نمتم سخت تکلیفون ملاوی دیش امتحانون رات لیش مخکمک سلیتون تیر شوی چی اللہ سعانت اللہ دا خبر کری چی لازم بزر بتا سبانی امتحانون را ولم تکلیفون برا ولم سخت برا دیر پارا چی مؤمن اوخ کارشی او دیر پارا چی منافق امراخ کارشی. ودخل معه السجن فتيان او نن وتودد سرجيل تد وزوانان دوال كانوا سر نورم جيل تد نوت
دا یو د بچه ساقیو دا دویم نمبایو او دی دوانو دا بچه سی پا خوراک که زهر چولی نو بایی که نویشیو زکر دوی جیل تراغلو ندوان غمجن ناسو خپا ناسو دردی لگولی و دیوالونو تا دا جیل دا مرگری دا دوی ناشنا مرگری تکیه گوره زکر چی نو ریس سوکنه دخل کسانی دا چی یو بل سره یو بل سره دوی دیر مینه محبت بنه ایلا دا چی وشو سره دیسی زناوری جیل تا ورا چولی چی اغا تربیت و اخلاق و ایسو منه یو طول عمری دا جرائیم و دا شینی منه کلی اغا با جیل کی دندم دا خپل خوی کئی خو عام انسانان چی جیل تا وروا چی و دا غیس حال تا مرگیری جول شنی دو پی او بلدی سخمئی نی یوسف علیہ السلام و جدالا کان غمجن ناسی گره مؤمن پا جیل کی دندم نا غمجن کی دا یوسف علیہ السلام جیل کی ناسی خو طبیعت برابر دی زگیر پتا چی مسئلہ طول رس مسئلہ طول تقدیر دا و اللہ پا تقدیر کی شر نلی کی زمین دا بارا بگی خیر تا دی جیل تا لار یوسف علیہ السلام وی بینی جیل تا دیر پارا تلی چی روزی چی دی مصر پا باچایانو کیشی دیر پارا جیل تا تلی دو کسان دلی لگو لی سخ خپو ها یوسف علیہ السلام تیو بلی او خپلا خبر شروع لی چی من خوب لی دی دی خوب من خپا کریو خاص خوبونم لیدری قال احدو ما اوی یوتن ددغ دوانونا انی ارانی اعصر خمرا یقینا زینم اخپل زان پا خوب کی چینا چوڑو منگر اعصر خمرا و شراب تنی جوڑو من دیده خوب بریدو چه انگور می نچوڑو کرو سمی تو جوڑو کرو شراب می تو جوڑو کرو ہاں دویم تو تس تولی خپایو مام خوب لیدنه خطا سے خوب لیدنه وقال الاخر او یغبل انی ارانی احمل فوق رأسی خبزا یقینا زینما پا خوب کی خپل زان چیو چت کریم دا پا سرد پا ساڈو ڈی تأکل الطیر من چی خوری مارغان دا غینا دوست ناشنا خوبونو دویلی دری نبینا بی تأویلی پوک منگا پا تعبیر ددی انا نراک من المحسنین یقینا منگینو تا دنی کعملونا علماء ویوی دیسے داریک دویو پیجندو چی یوسف علیہ السلام نے کمل انسان دے ویو پا مخ علامات خسلی دا مخنا و دا خوینا او دا ناس تے و پاس تے نا پتہ لگی دو پا مختصر ملاقات کے و تا پتہ ہو لگی دا انا نراکا من المحسنین بیدینا فاجر فاسق بد اخلاق بد کردار انسان دا مخنم پتلیک دا غد خبرونا دا غد ناست پاستینا دا غد ملگرونا دا پتلیک چی دا سر سحالاتو کر دیو پیجندو و یوسف علیہ السلام چلینا آغا خسلی دا انا نراک من المحسنین خدا وزید پتنیسی چی دی کم انسان سر ناستی دا گر پیغمبر دی او دا پرانوان وقت کی پا مصر کی اغر سڑے دے او دا پلار پیغمبر دے او دا اغا پلار پیغمبر دے او دا اغا پلار پیغمبر دے یعنی دے ٹیم کی دے دے ابراہیم علیہ السلام دے نوسی سران آستے منتبی دا خوب بینک قالوی ورط یوسف علیہ السلام لا یأتیکما طعام ترزقانی نبرازی تاسو تا خوراک چی درکڑے کی گی تاسو تاغا الا نباتکما بتأویلی مگر خبر بدر کم تاسو تا بتعبیر دادی قبل ان یأتیکما مخی دادی نچراشی اغتاسو تا وی در بکم تعبیر بدر تاوی ما او تاسو تا چی کم روٹی پا جیل کی ملاوی گی داغی دلتلو نا
مخکې برته تعبیر بیان کوم خپه کېږي ما کینې راځي کېنې دلته د بل کار دی وسره مؤمن او بیا پیغمبران دعاة الله چې دعوت کار کې دا وې نور خبرې مې دي کېږي دا لري خو تعبیر نه بیانې تر شکینو بعض علماء دې سمانه کوي دوه د دوه چې دا کم خوراک چې روان دی دا غیب مبارک برته وایم چې دا کم خوراک بنن راځي سره جا و خندل بریلیان او صوفیان ګوره وینن په خپل وې چې دا اولیاء الله سره علم الغیب هغه شتین انت شو یې دا وایي چې بعض علماء دا وایي چې دا کم خوراک چې روان دی دې برته وایم چې دا کم خوراک دی نو به ولایت مخکې پوره ک ذلكما مما علمني ربي دا دهغي وحي ندا چخ ولد ما تارب زمان بها اغياران ومخونا بتك زلشي ورنگ ببدلشي روان بجي منا وابيانو سر خبري نكي دوی جي تيو خبرك دوی بلك من بلا نلك لماق خبرك رواني وې زبره ته وایم چې له څه خوراک ته نو ناشنا علم دې تاسو سره خطب علم الغیب هم پوهیږي نه نه دا ما ته څه خولي دوی الله را ته خولي واضح دار چې دوت دوي چې زبره تاسو له تعبیر د خوب کوم مخکې د خوراک نه کوم چې تاسو ته ملایويږي دې ځکه مسله د خوبونو او د تعبیر هغه په اختصار سره ذکر کو خوبونه لیده حدیث کې درځي چې دا د نبوت شپږ څلوېخ حصی دي یوې څپه کې څه دي خوب لیدل دي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا روایت او به دا خبره ده ساتي حدیث کې درځي چې څومره یو سړی رښتینی وي په ژوند کې دومره د خوبونه رښتینی وي یو سره د جون کې د همیشه رښتینه دروغ نه وي او صفا مسلمان دی دوکې دلکې نه کوي مؤمن دی او په دغه اندازه باندې د خوبونه بیا او چې کوم سره د دوزی موزی ډیری ولی او دروغ ډیر وي نو د خوب هم اکثر بسې ا ابم دروغ بله مسئله دلته د دې ساتي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سړی د پاره سخت وعید د عذاب بین کړی چې سو خوب بینې او باغې کې درو وي دا بس زند نیخ کار کول پاره پرون مو پیغمبر ولې د خوب کې سیدنه خو ته دا خبرو کې خدا عذاب د جهنم او رسول سموی غټ دروغ جن هغه غټ دروغ جن چې دی خپل سترګو ته په زور هغه سخی چې دلی دلی نه دي دا چل مو کو خوب کو دا خدا بس ظالمان یې رول کوي څنګه رول کوي لکه اوس تی ولی دی چې ته خوشاله د الله په نعمتونو کې تاسو ربکین بس ماوی چې نیمه وی خو په اسلامي دغه نشو دي ورزونه په شک کې ولی ته مې ولی دی او ماران د بشي تور لګېدلی دی او دغه ستاسو د دکان چې دا ګودا مغې ته ور لګېدلی دی او په دې سشي ما نه ته ته په زړه کې مې شک وجد ته سو دا د دروغ وې دی نه پاره چې بل مسلمان سکی دی وېره دی خپک دا دوی لپاره خو بیا وعید او عذاب به ډیر زیات یو خو دروغ په خوب لیدو کې دوی مسلمان تنگول دغه به جدا مسله ده نو چې سم نه لیدلی نو په زوري مې نه یي پوه شو کنه چې سم نه لیدلی نو په زوري مې نه یي او دینداری په دې کې نه ده دینداری او د دینداری نخه نه ده صرف چې ته به خخه خوبونه یې نه او ته به پیغمبر یې او ته به صحابه کرام یې نه دا کېدی شي خو کېدی شي کی خبره ده کېدی شي سمته دی چې لازم نه ده یو سړی دی نه کامل دی نو کېدی شي چې ته په خوب کې پیغمبر ویني دی صحابه کرام ویني یو خپل خوب ویني کېدی شي خدا به د دې لپاره علامت نه ګرځو چې بس
چې دیندار دی بل لازم ده د خوبونه یې نه د خوبونه د مسله چا بلاس کې خونه خو زمنګ دی خلکو دی خوبونه دی دغه نه غټه قصه جوړه کړې ده خصوصا خزینی خزې چې تاسو خبرو کې وی ابل چې ما خوبم لیدره پلانې مړ شو وی ابل ما خوبم ولیو دي چې خپه خپه به خوب کې راسو یې ریدم ما چې چل بکی نن وی مړ شو پلته به چې سم د اسمان نه بدوی وحی راځي خو چې سکی دی خوب لیدلې دروغ وي اکثر خزی اکثر به خوبونه کې سوې دروغ وي ده حقیقت بیا خوب پدریق اسمه ده یو رحمانی او بل شیطانی او دریم نفسانی او ده تقسیم رسوس هم کرده بسی بخاری صحیح مسلم که و نور کتابونو که حدیثون را غلی رحمانی شیطانی او سی چه نفسانی رحمانی آغا چل اللہ طرف رئی بایگی سے شک نہیں شیطانی دے شیطان دے طرف نہیں نفسانی حدیث النفس پس لکی چلی کم خبر آوڑی راوڑی ڈیرا ہم آغا خبر آو بسکی وینی پا خوب کی بے وینی دیتا نفسانی وی حدیث النفس لکه د شپې ته د کېدې سوچ دی کوو د کلي ته د تلو نو په خوب کې چېرته لاړې کلي ته لاړې هلته وړو سره میلاو شو خو راپاسې ګوره سي چل به شوې ما خوب اړیکه بس ختم خبره ختمه شو دا حدیث النفس دی تا لیدلی وو تا سوچونه ډېر کړي وو هماغه لته راغلو ښه شیطاني خوب دا ګډوډ خوبونه پغرا شکر روان رولې دم کته منډي موالې د سوش بلار ابو سروت پلانې شهر ابو سروت پلانې او به بیانې بار یو کس راغی د رسول صلی الله علیه وسلم په تعبیرونه رويستو یا رسول الله خو مړي دلې له سر نه پرې شوي دا رواني مو او د سې د سې رسول دی خلیشه شیطان د پوری وخاندي تاسو به راشه خوب د خلکو مخ کې بیر کې یو خلکو په ځان پوری وخاندوي لزنی کنه دا ډیر زمونږ داخله کې بیان یا خوب اما که ورځ ګیورا وي خوب شیخ سم په دې خوب کې حل وزم ډیر وي حل وزم په مخ خپل پلار ته دا خبر وکړ والد سی ته ما یو کس دا خبر وکړ ته به ته چې دا ډیر خلک بغیر ټیکټونه نه لوزي خلک جدي ټیکټونه ګوري او ته مزید وکړ بغیر ټیکټونه نه لوزي لوزي دلته ته پوښ کی ته دا اوس خوب ته پوه شو چې زه لوزم ډېر بس خوبونه دي چې د هغې څوک معلومات نه کوي ودې خبره ختمه شو غره ته وختم راولېدم دې سره ډېرې نه په بلډنګ له پاسه ولاړم راولېدم منډې مې والې نه شم والې چغې مې والې خو ومې نه والې او دې شي دا خبره د شیطان د طرف نه دي او دغه شان د بېدینۍ چې کوم خوبونه هغه څه د شیطان د طرف نه او کوم چې رحماني خوبونه غدا الله تعالی ترپنی رحمان دې ترپنی هغه دغه یو څو نه علماء ذکر کړي زبر مسلې کې جوړ نه مزګي زغوارم چې صورت نن ختم کو دغه یو څو نه علماء ذکر کړي یو نه هغه درجه خوب د چنه نه یریږي هغه خوب نه یریږي دې مغه چې دینی نه خبر پکې نه دین طرف ته اشاره کوي خوشحالی بکی بیا دا خبر ہے ساتھی چی پا خوبونو کی رشتین خوب یعنی چی دیر زیاد پا دا سلی دا یقینی چی دا با رشتین آغا دا پیشمنی پا یٹویم کی دا کم خوب چی زکی جدی تیم که اللہ سبحانه وتعالی دنیا اسمان تا را کزی خود دی مطلب دانی چی دا نور خوبونا بلکل با پالتوی نامنگو چی دی بانی سلی زیاد زر مطمئن کی بلا مسئلہ د پیغمبرانو خوب دا موحیده
نو د پیغمبرانو خوب د من لکیږي د کی دین شي دې به خطا شوی چې در چا طرف نه د الله طرف نه ها د نیکانو خلکو او د پیغمبرانو لوچ سمره خلک ته خوبونه ویني نو دا غوی خوب با قران او حدیث په تل کې تلو سیدہ کدای خلافونو گزار بیکو دته هم خبر ذکر کوم ګره د پیغمبر نه علاوه چې سو خوب ویني پاغه باندې دینی مسائل نه ثابتيږي لکه چې وکس خوب ولیدو چې پیغمبر ورته دا وی چې دې کاله دروځي اتیش ونی سي سوروجي ونی سي اتیش اغه بزرگان شته چې په ملکونو کې ډېر خوبونه والا راغه بیان کی خوب ملیدل او بس پیغمبر وی چې اتیش روجیونی سي دا خبرو من لکی ها ولې من لکی شریف خلاف ته کده سره د اسمان نمبر کو جو سم نیک سره پیغمبر نه علاوه چې چا خوب ولیدو د سوحي خو نه ده بل په دې مسله نه ثابتيږي احکام خو بالکل نه ثابتي هلا دومره د چي زيره خوشالي سړي زړه به مطمئن شي خوشالي اس خبره نه ده خو احکام عبادات د په نه ثابتي ګوره نه په د منسوخ کی د ډیر وخت نه د سو کالو نه د پوخانه یو پانه چلیږي وي شیخ احمد دی په مدینه کې هغه خوب لیدل د پیغمبرو ته خوب کې راغل او ته ویلی چې خلکو ته دوه او دوه او عذاب راتلو ولا او کدا پانم دومره نشر کړی دا خوشحالي کدا هم نشر نه اوسم چلی گئی شیخ احمد خوب لیدل او د شیخ بن باز رحمه الله ګوره د شیخ سب د وفات سمره وخت کیږي سه تقریبا تلس کړه دغه وفات کیږي دا غینه مخ کیوم په دې باندې هغه رساله لیکلې ده او په دې مسله باندې رد کړی چې دا دروغ دي دغه نوم کس دروغ لیکلی دي دا بیا پسې پولیسان هم لیکلي چې د خو دلته راولو دي تاڼه کې ته خوب ته پوزګي د څه خوب لیدلې بیا پته هم نه لګېده دا یو ګیم دی کړی دی دا شته خبره دا ده چې هغه حقیقت څوک نه مني او په دې دروغو پسې روان دي نه دا پاڼې به راغستي هلته په پاکستان کې هم تقسیمیږي افغانستان کې هم تقسیمیږي انډیا کې هم تقسیمیږي هر ژبه کې ترجمه کړي شیطانی دی ځکه بلغي کې دا ده کنه لکه مسله لګه لنډه ده لنډه څنګه ده وي لس پاڼې پوټو کا پکې تقسیمی کړه الله به دې وبخ نو په لنډو دي بوزي زموږ هم د شارټ کټ لار خوښي کنه نو دا شارټ کټ ده پسو پانو جنت ملاویگی لسونی چی بلسون ملاویگی زبادہ شلو پوٹو کپی ہو بس وشی روان دے چلی دا سی حیران بشی دا بازو دی دماغو تا چی دا سوک دے والخود دا معلوماتو کا دا چا تا پتہ نیشتی اوی شیخ احمد پا مدینہ کا خوٹ علیم دے پتہ نیش دا سوک دے اولائی باو کا نبی اس پتہ نی تاریخ شتی نی سند شتی نی نسب شتی او نومی سلی کرے شیخ احمد دین زیاد نوم بچاری دلے سبالتم یو پانا ہولا کہ شیخ عبداللہ وی پا پلسطین کی خوب لی دلے او ہم چلی او اچی چا پینزل اس پانی پوٹو کا پکڑا و نشری کڑی بچی بہمو شی رزق بہم پر آخر شی کلی تمام واپس لڑ شی کدی مساپرو دلتی پینزل زر پوٹو کا پینو ونو اس تبیتا گورا چی دا پا کیولی کہ جی کلی تبا سبال ازی او بیا پکې دومره ظالمان دي داسې ووایي لکه دا نه چې خبره په دیسې پرېښوده نه او که دې ونه کړه نو بیا دا د عذاب دا د عذاب دا د عذاب نو عوام بالکل دیسې را ونیسي او صحیح ده نه به کومه زه پاڼې را واغستې ښودې صبر وکړه که نه کې بچي به دې مړه شي غریب به شي او دیسې به شي دا به شي بس هغه اوس که هر څه کېږي خو دی به دې نه پوٹو کاپی و باسی لازم بور کسی نور سن پتی خویری کنی بچی ہو میں مڑش دقا یہ را خود عوام زلت وروا چھے کن
صرف په دې کې دا یره نه ستا زړه ته راځي. ګوره دا شیطان او دغه چا چې لیکلي ستا زړه ته یره در واچوله. بله اوس لکه د تعویز دې ولیدو په یو ځای کې صحیح ده. یو خو هغه سړی دی چې هغه کلک مضبوط موحد دی، زه د هغه خبره نه کوم. عام چې دی کوم معاشره د تعویزونو سره عادت یو نصیحت واوري چې تعویز ښه شی نه دی او دې کې شرک ته دی کې دی دی کې دا تعویز چې دی غزاري نو شیطان ورته په زړه کې ډېرې خبرې راولي چې صحیح ده ته خو غزاري خو سپتلگی دی کی دائی دی کی دائی دی سو شیطان سر دی اسلے دبانی شیطانان مسلط کی اسلے دبانی دو کی. اللہ پا قرآن کی خبر کری دا انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاء دا گولا شیطان دے ہوئی خفل ملگری یری فلا تخافوهم تا سو تینے یری تا سو بنے یری گئی دا خبر من دی پوری کولا چی داسی ظالمان دی دم وسی و خوب دے چلی گئی نا خلقی گئی وی دی را چل کرے. بلا خبر ہے چی خ خوبی نی سبا کے و چی بد خوبی نی سبا کے چی خ خوبی نی نو دری کار با کے دا اللہ شکر با دا کی دویم باقی با خوشا لشی دستا دا پر زیر دی دریم آغا چاہتا بے بیانے چے پتا مینی ہوتا پی مینی آغا تا بے خوب بیانے. یوسف علیہ السلام خوب بیان کو چاہتا خبر پلار تا چاہتا یعقوب علیہ السلام آتا بے خوب بیان دلتے او مسلم خیدرانا مشہور خبر داری چے خوب آر چاہتا مو بیان اوزا کچھ سنگ تعبیریو کی نو نسا اقشا واقعی کی دیسم سے دوری دلے کنا دا کمزوری خبر ہے سن کمزوری نبی اخو مزید داولنا و موتا اتفاقو کچی سو بتا بسی در زمان چی ما خوب لیتا تب تعبیر داو کچی تب کرولپتی کی پری چی کرولپتی شا او بشی دیسی نبی دیسا مطلب دیسی سن تعبیر داو کچی دیسی کی و تا خوب بولی تا زمان خوال رایلی چیر دیسی مولی دیسی مولی بس دری بنگلی با اللہ در کئی کلی تبروغ رمٹ واپس زی لز زامن بدل اللہ در کی دوم رسرا و دوم رسپین زردہ بدل در کی وہ دیشی دیسی دیسی بوشی نا نا دا کمزوری خبر خواہ چی دیسی خوب بولی چیستا خوخ نینو بیا بسکے اولنے کار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بو یعنی پناہ بونی سی پا اللہ پور دے شیطان نا دویم کار با دو کی جی گس رب تبا لاری تو کسو پیری درے پیری نو دریم کار با دو کی جی چا تبا نیا دے بس ختم شو خبر سلورم دا چی پا کم ترب چی پروتی پا کم ڈڑ دے بلی ڈڑی تباش پینزم ایو حدیث ندام ثابیت دا چی پا بسی یری دل ایڈیر طبیعت تی خانه ده گڑ وڑی او دسو که دو رکات منزو که ده طریقم رسول سم خوره دیسی کی گی سره کرنا کرنا دیسی شیطانی خوب یا دیر ورا ورا خوب بینی را پاسی بس بلکل ده دیماغی نپا سکون کی چی ده اگره سی چل لیو ده سخی سده نو ده طریقی کمی چی تموی دهو که او بیا پا آخری که پاسی دو رکات منزو که اللہ بده ناغار س ختم کی. آخرنی مسئلہ بدا بیان ہے کہ میں خبر دی روک دکیگی چی دی خوبونو دی تعبیر ام علم دی زان لا علم دی او دا خگران علم دی خو دی رو علماء دی طرف تا توجہ آخر دی رنیش دی دا غی حسو ہو جی دی یو وجہ دا دی چی امت تر دی خبر دو مزورت نیشی سمر جوتا دا عقیدی دا قرآن و حدیث دا واضح کول و زورت دوی بدا دی علم بانی وقت لگی دیشی سوچو کاو داو کاو دغو کاو اگر دیو علموی چی دی پسیز قرآن و حدیث گو رما چیتا نور سی زافو خبال علم کیو کم دریم دا دا خبرات ساتی چی دا دی دلاسا علماء دا خبر دیری نبیانی حق پرس علماء چی دا خلق پا دی بسی ونے لگی ندینہ گولا نسبت تجارت جوڑ شوئے دے
باقاعده په چینلو کې کسان ناسي او ټلیفون نو ترازی او د ول سره وباسي د خوب تعبیر د دې سپټن لګی چې د علم د کمزینه کړي د سوق د سوق نه خو تعبیرونه رو وباسي. نو سیدا د خوبونو تعبیر رو وسته د یو علم د شتي وسود علماي کرامو سره شتي په امت کې غیر علما تیر شوی دي ابتدای پر رسوسم باندې کیږي چې هغه د خوبونو تعبیر کو ابو بکر صدیق رضی الله عنه بکو نور صحابه کرامو بکو تابعینو کې ډیر زیات وسوم شتي خو دینه لو به جوړول نه دی پکا چې هر سړی د خوبونو تعبیر رو وباسي. نه د دې خپل خلق دي بیا د تعبیر چې رو وباسي د آیت پرانا کې د حدیث پرانا کې د علامات او د نخو پرانا کې د کسته وګوري ته ټول خبري چې دې ته سوچ کی نه دا غیر بد به دی د غره وباسي تعبیر دومره ګران علم دې کې چې سوچ کی زما یو علمنا یو شیخ او زمونږ استاد عربی او ما دغه الله ولا پدی کړي رپو ور کړو ما دغه نه ته پوښو کی ورس ما ورز کی ما غسر سبق وي ما خوب لیدلی یو قسم به خوب کې لیدلی چې مسبخین منزل راغلی او امامتی ور کول او زبر شاته ولاړو ما دوره کته کړي به د لند قاعده کړي او به د قشم پاسې د ولاړ اموزي پورا نکو نو دې څه شک واچول چې دا به سین نه غنه مې ته پوښ کوم پته د الله ډېر پوها ور کړې په سوچ کو کو یو سو ته پوښ نه نه وکړ دا غي جوابونه مور کړ به وکړ جیل کې خونه نه وس دا سوچ کو کو جیل کې خونه نه ما و جیل کې وي به دې په دونیم کال بعد راوځي او سبحان الله که سره دونیم کال بعد راووت د دې خپل یعنی اوس کوم ته ته سوک دا وایي چې مسبخینه مونږ کو لنډه قاعده باندې پاسې جیل ته بستا سوچ لاړ شي چرته نو دای سر سید عباس د ځان خصوصا د روزماتي په ټیم کې او د پښمنی په ټیم کې د سرخان په غاړه د مفتیان چې بس و بحثې کوي نو دغه ټیم کې کده هر څه وي د خوبونو تعبیر عمر و باسي د منځ مسایل هم بیانې د عقیدې مسایل هم واضح کوي او د ټول غټه خبره د جهاد په مسلو کې دلم ګوتی وي د دغه ځکه غر المفتيان او غر الله نه يره نه او چې کوم سره الله نه يري د دا وخت پورې په خبره کې خبره نه کوي چې سو پورې وته دا خبره 100% او یقیني نه معلومه چې معلومه وته یقیني به وځو په خاوي چې نه ولا په سپا ورور زدي باندې نه پويګم نه دي علم نه ګب جوړول نه دي پکار بلکې یو خوب دې خوبونه بس دومره لګیدم نه دی په کار چرته نادرن یو ناشنا خوب دی ولیدو یریږي د نننه راشه دغه ته پوسوک کله نه کله خو په مخه منګه کې ولیدو میګه مې ولیدو او دغه مار مې ولیدو او پلانې شی مې ولیدو او پلانې مې ولیدو پلانې مې ولیدو په دغه پورې خته موز باندې کې خو په دې غم کې لري چې خوب کې سي دي عقیده او تنه معلومه خود خوب په تعبیر پورې خته سید د خوبونو تعبیرونه شتي خود دومره پورې من خلک چې لغین خپل غرض او مقصد جوړ کی او دا کم خلک چې پورې و خلې ډیر دوی ته خوبونه راځي نه شته ما ته ګورې سبحان الله چې نادر شاز او نادر لای زما زین کم نه راځي چې اخیری پر ما ته کله خوب راغله او کچه ته رحم شي وسره پاسو د خوب نه را پاسې دوه کم اسکار چې دا هو زما خلاص وي او توکل بلوي الله ایسو نشته خدای بنا چې دا سې چلو شو پرو مې دي شو دا بلوز مې دي شو دا خزي مې داولي ورور مې داولي پلار مې داولي وکته پوس خو چې ته کنه کله سړی سي ناشنا و دغه خوب وین اوس په مخ ته د خوبونو ټیکه دی اغستې ده روزانه ته خوبونه اینه و بیره روانه روزانه خوبونه اینه و روانه او دا غوسه سړی له بدی ورشي چې په جمعه کې به نه نه موز بنه کې او دا خوب تعبیر معلومه ای چې بدی کې سړي عقیده نه ده معلومه نور صوت نه دی معلومه د خوبونو تعبیر نو دوم رم په دې بس مور په سګدا به ستاسو یو وهم جوړ شي د سړی بیمار کی بیا ګوره یو خوب به شیطانی او ته بس کی واچولې ته به وهم کی وته اوس ګرځي چې دې لپاره سو کم سے کم ملاو شو چې ما ته وې چې د سړي نو التا اغم مليانو صاحبانو ان كثيرا من الاحبار والرهبان لياكلون اموال الناس بالباطل
ډیر مولیان او ډیر پیران د خلکو مالونه خوري او باطل طریقو سره دغه خلک دغه په کار دي. دا چې له خوبونو د لاسه په وهم کې پرېوتلې دی په کار دي. ته دا خواله اورېدلې مولوي څه خوب مې لیدلی کېنه ډډه داسې ګوره خوب لیدلی دی چې څنګه کار دی چې خېټه چې دی سپورې نه په دې تعبیرونه بینول کېږي دسې څنګه کار دي تعبیر روباسم دا خبر به چلیږي او زیر عجیبه او زیر عجیبه چې ښه پوره کار ده به کیو کی کنه او ښه پوره شوله دې نه ووایي نو بیا بس چې ده په ذهن کې سو خبره ته بیان کی بیسه نو ما خبره دې پوره اوسه چې د په وهم کې ولګېدې بیمار شوې همدغه باطل پرستو په لاس ورلې کنه نه دا غوی همدغه شان ښکار په کار دی د چې وسوسو کې پروت دي وهمیاتو کې والله لازم ما پسې دسې کسان راځي زه د پالله قسم خورم که ما ورته دا ووایي که نه چې ستا په دې مسله باندې یو لاک ریال لګي یو لاک ریال دا به ختمه شي دا یو لاک ریال هم ورکوي دومره هغه په وهمیاتو کې او په وسوسو کې پروت دي خو د الله په توفیق سره دسې سړی زه ځغلوم ځه دي ځه بس چېر څه بد نه زه اوزه بارته اوسه بیا دې ویلې نه روغ رمټي ونته پته چې دی اوس وهم کې دی وسوسه کې دی د هیڅوم نشتي روغ رمټ دی د ده حوصله ډېره ولغواړي مخکېنۍ خبره په هغه کې زما عمر دي سي شل کاله به و یوویشت کاله زما په دې یو تشي بدړ لاتو خو ډېر زیات بدړ لاتو زما ما کوم دا مسله ده چې یو خبره مخې ته راشي بیا سوچ د یو باره کې ډېر زیات کړو په دې به سوچ کوه چې دا څه مشکل دی او څه ډېر وخت نه راتلل یو ډاکټر پسې بل ډاکټر به ټیسټونه کوه څه پکې نه راوځي او دا نور ډاکټران خصوصا د عجم ډاکټران نه وي دوی به دله مسله ښه اوږده کړي الله دې خیر کې خو ته چې د غټ هسپتال ته لاړ شي د دې دلاسې سړي زړه کې ښه دغه راشي چې غټ هسپتال یې ماته ګوره ولي ووي مسله کې څو غټه بیا لاړم یو عربي ډاکټر پسې ډېر ښه انسان و او ښه ګران هسپتال و چې په هغه به زه ورغلم نو دا آخري سټیج و چې لکه ما د دړ زه تنګ کړی یم زه بابا چې ورنه ته سلام مې وکړو وعلیکم السلام ماته وایي ماشاءالله د کوم ځای مې د پلاني ملک او ځای خبرې وشو ستا څومره عمر دی زما دومره عمر دی او ملګري دې شتي ما ښه ډېر شي دسې وي چکر مکر لګولی شي چېرته بهر ته ما ولې نشم لګولی او ډېرې خبرې وکړې ماته وایي د دغه ملګرو سره به چکر ولوځي د هغو سره به ګپ شپ لګې او که د نن نه بعد مې دلته ولیدې په دې هسپتال کې نو په لاره چې کوم په دې ګېټ چې کوم څوکې دا ولاړ نه په دې غرب ومه وایي ترې خپل عمر ته وګورو تر هغې لته په ما دردونه وي زه دي ځنه ما ډاکټر صاحب لږ ټیسټ ویو ټیسټ زه وی دي ځنه ګوره دوی یوه خبره ونه کړي هغه ورځ شو دا ورځ شو الحمدلله په تشي بدل نه راغلی ختم دی اتر خو دې نور چې به اورلې ته غټ هسپتال ته لاړ شو ته دې شي وکړو تا څه خوړلې تا مخکې سو یو ډاکټر خو له ورغلو مخکېنی خبر د دینه مخکې ناغره نه ته پوښو په وخت کې ما په سکول کې سبق وې اگر ته پوښ دا شروع کوې مور پر تا سره دلته دي بس نو ما دا او سره بل کو دزي شو کړه چې دې د مور پر ته پوښ کینو مسله څه ده لکه ډېر غټه ده ځکه چې دې به وته څه خبر ورکول غواړي یا بس چې مور پر تا سره دلته ډاکټر د انډیا و ما یو ډاکټر سره مور پر زما دلته دي ټلیفون نمبر یې سره شته وي یعنی دومره په دغه کې واچولم چې ما چې یاله کس ما ته ښکاري زما د بیماری اخري سټیج دی نو دې به غوله دا خبر ورکوي چې د کفن وپن ولا تیار ساتي چې دې سره به د جنازې درځي د یو نیم ډاکټر د دې علماو هم دغه مثال علماو هم ډاکټر اندي که نو یو نیم علم به تاته دا مسله سمه غټه کې او دا راشه او کېنه او صبر وکړه او دا به وګورو کتاب به پسې روانو باز وایي څه به پسې روانو کتاب راولو تزب په دغه منځ کې چې نه چرګان مرګان څه وخه مخې هغه پروګرامونه کوو موږ به کتاب کوو هغه عوام غریبانه د شي په خپل لاس کې رانیولې موټي د صدر سره ګناه د تم نه د ته ګناه په دې چې دې په وهمیات کې پروت او دغه نه راوځي الله سبحانه تعالی زمنګ په علما او په عوام او په مشرانو کشرانو په ټولو دې الله خپل خصوص رحم وکړي کمزې کوم ها خا وې زه به تاسو ته د خوب تعبیر وخه ما
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله. يقينا ما بريخ دين دديس قوم شيمان نلري بالا وهم بالآخرة هم كافرون. أو غوي داخرتنا غوي منكر دي خبر دي سشورو كلا دا عقيدي خبر وتشورو كلا يعني دا كم علم چه ما تملاو شد آسي نده گوره ما دا اغ خلق الدين پره خود ده كم چه كافران تي. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب أو تابيهم زد الدين دبلاران وخبلو جي إبراهيم وإسحاق ويعقوب عليهم السلام دي خوص أقول خو بيجيني كنا دي تذكيري خو أقول وريدلي چیدی سی یو پیغمبر دے ابراہیم نو میرے یو پیغمبر دے اسحاق نو میرے یو پیغمبر دے یعقوب نو میرے علیہ السلام ندیو تا خپل تعروف و تا کینو چی دا خبر دوی زلط پریوزی. سبحان اللہ خود دے و تونوی چی گرد یعقوب پاکی زمان پلار دے وی نوی دا دا علماء و طریقہ دا دا پیغمبران و طریقہ دا عجزی دو تا نخ کارا کیجی گو رزب زکیج بیا با دوی در دیر زیادی کرام و یوش بلش نا دا خبر و تو بانے خود دا و توی چیز ما پلاران وستو دی پلار کمی ہو دے سوک دے دی اللہ عالم خیالم دے کن دو نیچی لکه خاص پاکی سوک زمان پلار دے اخی یعقوب علیہ السلام پلاران چیوی لیشی نو خبر خود دیر برمت لیشی کم رشت دا کم دا تفصیل و تا بیان نکو دلتا باز رونا او باز ملگری دا اعتراض کولی شی چی تاسو داوی چی دا پلار نکا پلار بانی مزه یو قرآن و حدیث پسی روان شی دیزی که ابراهیم یوسف علیہ السلام ویزو دا پلار نکا پلار روانی مو نو دا غیر جواب داری چی دوی پا دی روان دی دیر اگوی پلار پا دی روان دی چی اگر پیغمبران دی نو جو ستا پلار پیغمبری او اللہ تا توی چی دا پیغمبر تابیداری کوا نو پلار بینزی او بزی که دوی ما دا منگتا تدانی دیویلی چی دا پلار نکر لار همیشه ممنا او همیشه دا خبر ممنا منگوی نا دا پلار نکر خبر ممنا خو پا شرط دا دی چی دا اوی خبره دا قرآن و حدیث و دا شریعت مطابق برابری به خوصی بیدا خو پلار نکر پلار زی روان خو پتا تا خو بوی دیسی چیز پلار نکر پلار روانیم خو مقصد ستا سده قرآن و حدیث من عمل کولی سیده کوای دین خو تا چانه منا کرده زمانگتا سره اختلاف پا دیزی که رازی چی کرد تا دا پلار نکل راونی سو اگر دا قرآن و حدیث خلافی دغنه دا پکار. ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء جائز ندی زمان دا پارا چی شرکان جوڑ کو دا اللہ سرس شیء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس دا توحيد نمد الله دي بمنغاو بخلق باندي ولكن أكثر الناس لا يشكرون مگر دير دا خلقنا شكر نوباسي ديز كيو ناشنا فايدة سلور دیوالونو منز کی پروت تے پتورو تیارے کی پروت تے خوی دا اللہ دا نعمت ندے ہوئی دا توحید دی توحید تے اگا سخت و اگا عذابونی تی سکرو اگے تی یہ رکرو نظم تا داوے ہما دا کم نعمت چا اللہ تر رکڑے دا توحید دا دی تا سوچ کونو دا بیماری بدنی یہ رشی داخ پلا دی توحید تا سوچ کوا دا فقر و غریبی بدنی یہ رش دا توحید دی عقیدی تا سوچ کوا دا قرزو دا مسئلی او کورنی چی سمر مسئل لگر طول بدنی گیرش چی سمر وچت نعمت اللہ مگل را کرد. یا صاحب السجن اے ملگرو دا جیل حکمت پا دعوت کی اے ملگرو دا جیل کلی اخلاق نرم اخلاق ندا باز با چی دعوت کینو اگر سڑے پا دیسی طریقہ دعوتو کی جاگا مخکینی حالات داگا خو دے دعوت دبا داگا خبت ترش چل والا نور جی دسا
د دعوت چلول نور زه د مسلمان سلام کی تفسیر تیر شوی ها بل فائدہ یوسف علیہ السلام ته پته چې دوی ما ته ضرورت لري د تعبیر او ریده غواړي دا موقع غنیمت وګڼل نو توحید مسله وتو کې بیان کړه دې ته حکمت وې دې ته سوې حکمت یو کس راشي یو عالم پسې چې ما ته دا مسله ده ما ته دا مشکل لري شر شر ورو مسله به دې مال شي کینې پهله چې بوس کو جوس بوس سسمه سره هغه زما دا مسله جواب بدر خو راین مخ کې خبره یو نصیحت وته وګ ته پته چې دې ستدي مسله دا مسله به دې اوري به زیلاز او ترجیح یوسف علیہ السلام کمی مسئلے لور کړه مونږ وته وی ها توحید دا ټول پیغمبرانو طریقه دا مخکې خبره تیر شوی یا صاحب السجن اے ملګرو د جیل ارباب متفرقون خیر آیا حق داران د بندګۍ چې جدا جدای غره دی ام الله الواحد القهار کنا الله چې یو دی زور ور دی توحید ته بیان کوي په نشنا طریقه ته بیان کوي اسې ملګرو یو ته پوښتنه کوم چې سره په یو بوت پسې منډي وي په بل معبود پسې په یو قبر پسې په یو ونه پسې بل ګټه پسې یو سره یک یوازې دی یو الله بندګۍ کې دا بده غره نه ما تعبدون من دوني بندگی نه کوي تاسو سوا دلانا الا اسماء سميتموها مگر د دې نومونو چې خودي دي هغه تاسو انتم تاسو واباؤكم اوزداسو پلارانو ما أنزل الله بها من سلطان ندي نازل كلا الله باغي بانديس دليل إن الحكم إلا لله نشتواك واختيار مگر صرف الله لردي أمر أن لا تعبدوا إلا إياه حكم كرده چی بندگی مکوئی سوا داغنام مگر داغا ذالک الدین القیم دا دن مضبوط دن دے ولیکن اکثر الناس لا یعلمون مگر دیر دخل کنا نبویی یا صاحب السجن اے ملگرو دجیل اما احدکما هرچی استاسو دے فیسقی ربه خمرا نسکی با بخب المالک باندی شراب دا کم یو دے انگور نے جی شراب جوڑے واما الاخر او هر چی دغبل دے فیصلب نو پانسی وکڑے شی گورا وی تاسو کی چی دا یو دے دے بدیسی وی هر چی دغبل لے دا سنے چی دیسی و توی وی تا او هر چی تے دیسی ویلے شو کنی شو ویلے و زما خاطر دو کسان ناشی زما تعبیر رو بزر و زودم ستا او ستا و اما الاخر و هر چی اغبل لی اغبل خونه است مخا مخنو اشارات و کنه نه اشارات خنه زگی جی پانسی کی گی و نو بیب اصلا دیر خپش اما الاخر و اما الاخر هر چی اغبل لی اغبل خونه است خدای در خیال و ساتو اشاره و تدیسی و نکر فیصلب نو پانسی بکریشی فتأكل الطير من رأسي نخرب مارغان داغ دسرنا پانسی بشی بیا بزوڑن پروتی نو مارغان برایشن دی سر کی دی سر نبولا غوخ خوری قضی الامر الذي فيه تستفتیان فیصل کرے شوی دا داغ کار چی داغی ببارکی تپوس کو تاسو فیصلہ شوی دوی دا اس مسئلی دا سی دی دا تقدیر خبری دا دا مبارکی دا دی بل مبارکی دا دی خبیہ پا دی ادوانو کی جکم یو دا جیل نا
ضرورتو او دا چې هغه بزی او په بچا باندې بسس کی شراب بس کی هغه ته یوسف علی السلام دا خبر وکړه وقال وی للذي أغكست ظن أنه ناج منهما چي يقين كو يوسف عليه السلام چي دي بچكي دون كده دي دوارنا اذكرني عند ربك تذكروا كزما بدربار دمولا اخبالكي فأنساه الشيطان ذكر ربي نهير كداغن شيطان يا دول داغ اخبل مولاتان فلبث في السجن بضع سنين نيسار شو يوسف عليه السلام بجيل كي يوسو كالا أغتى يوسف عليه السلام وجدت الأرش زمان تذكره بوكي عند ربك رب مالك توي باچا مولا نظمہ تذکرہ بدا غب دربار کیوں کہ جیدی سے اسڑے دے بھی گناہ پروت تیلت نظمہ معلومات تیو کی فانساو شیطان و ذکر ربی شیطان دا دی سلی ندا خبر ہے رکھ فلبیت فی السجن بضع سنین یوسف علیہ السلام اللہ وی وصول کر نور پر جیل کی بھی اپرے ہوتو بعض علماء حدیثی ہوئی اگر کا غور خبرم دغر کم چی منگا اکڑا وی مطلب داری چی فانساو شیطان و ذکر ربی وی ہیر کو شیطان دا یوسف علیہ السلام نا یا دول دا رب دا آغا یعنی دا آغا کس تسوی وی زمان تذکرہ کم چی کیوکا دا باچا پا دربار کیوکا نوی اللہ تی ییر کو دا غیر یرولو دلاسا دا اللہ دا یردو دلاسا دے پا جیل کی یوسف کا نورم پاتی شو خو د دینه غوره تفسیر او واضح خبره هغه د غبل د کوم چې مونږ وکړه وقال الملك او باچا اني ارى سبع بقرات یقینا زینم بخوب کی وا غواگانی سیمان چاقی سربی یاکلهن سبع عجاف چخوری و خواری و سبع سنبولات خضر او وگی تکشنا و اوخر یابسات او نور و وچ نور و وگی اگر سی دی وچ دی اللہ چی او طریقہ جوڑی بس ناشنا طریقہ نو دتے خوب و خوب یا ایوہ الملک اے دربار یا غنوم افتونی فی رؤیائی خبر را کی ماتا ببارد خوب زماکی ان کنتم لرؤیا تعبرون کئی تاسو دا خوبون تعبیر وستن کی باچا سیبون پا دی خبر پوچی پا دی علم کلو بھی نیدی پکار لیکن سات مخی ما خبر اکڑا گر سیو تو بھی وی فتوہ را کی خو کتا سو سی تعبیر بستم کی ایسی یو غربل غربہ نہ ہوا رہی او بے خو باچا دے باچا امہ کی جی خبر رکھے نو وی ایو باچا سی خوب لی دلو چی غاخونے طولو لی دو دو خوزان سر کسان بساتل پا وقت کی دے باچایانو خلیفہ و آسر و کسانو ہر قسم خوبونو تعبیر دے پارا بے بکی میں اسو کسان ساتلی وی دی تعبیر خود چاہتا نہیں مالو وغیو ما تا مالو نیوی سب وی آغاو تا ایچی باچا سب بچی با دی طول مری ہوئی بچی با دی طول مری ایدر ایسا باچا سب طبیعت خراب شو آغاو سر ہوئی دی دغنو زناور دی ہوئی سب گر وڑو سر دی دی بلسو کوئی تعبیر کرو او در خبر صحیح بگو رہے غاخون و لیدو دقا مطلب وی بلسو کشتی آگئی وی باچا سب زب حکم تعبیر وراش در خدا اولین انجام لیدو رہے وی باچا سب خوب دیر مزدار خوب تالی دل رہے دم روگت جن با اللہ تعالی در کئی چستا بچی بستا پا جن کی مڑکی بیا بورو ستا مڑکی
بچا سے بھی تعبیر دی سی اور کہ ہدی اور کہ سو پیسے اور کہ ابل ہو سر سڑی جو ہے نا وہ جس طرح بچی بٹول مری اس دا یو شر خبر ہے خود دی دوم دا تعبیر سے دے اگر مزدار دے دا خبر چل ور چل ول ور جی دسی دا اللہ ور کڑے دا خبر دا چل نری لیکن دیر کسان بتا دی سی وینی خبر ہے برابر دا خود چل ول نہ ور جی دا خبر ہے او دسی چالاک بم وینی چی خبر ہے ورانی خود دومره چل بول ور جی چا ورانه بس کی اگر ورانه بس سی دکی نوی کہ چل دل نه جی نو دا سی نه جاسی گڑی وڑی بیا ولئی او ته پته ولګېدی چې یو خو باچا دی او بل باچا صرف دا م ووی که چل دله نه درځي نه بیا به ګوتې مه وایې قالو یاغوی اکم چې هغه درباریانو اضغاث احلام باچا صرف دا خو ګډوډ خوبونه دي ځان ته خلاصوي هلته که غلط تعبیر راوباسي نو بله جاخه به ورته جوړه شي نو شارټ کټ لار څه ده وی داسې دي گروڑ خوب نہیں بچا سے تو بدی برے خط وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين او من نئی و بتعبیر دا خوب نو پوئی دن کی سپا خبر ہے اکر دل اخو چی سپا ہوئی زمان گا ملکا ابی چلا گش و لگے و امیر سیب نم بی پریوز یا قاری سیب یا دا قرآن یا دو سورتون ترجمہ و کی دے بچے تو وہ چیزا پوانے ہیں دیا گو سپا ہوئی منگتا دی پتہ نیش چی دے دا خبر اکڑا اخبر تا دے خبر رہا دا شوا اگر بچہ سے با ساقی چی کم شراب بے پیس کل کے نا دا غزی اللہ دی خبر دا سو کالا با چلے کا پا جیل کیو کسو وقال الذین جا منہما او یا کچی بچی او دا غدونا ودکر بعد اما او را یاد شورت دا خبر سمو دورستا اللہ وکم چی بچی ابل پانسی شی اغا مر لے او وقت دی تیر شوید اغای او مر لے اغا چو تویلو وی اغای ویزا سید اما خوبی سری درم روٹی پسر را غستی دی و مرغانی خوری ناغا مر لے جوندے دا دے اللہ کی خبر اترایا دا شو سوخ بعد اترایا دا شو انا انبئکم بتأویلی زبا خبر کم تاسو بتعبیر دا دی خوب فارسلون خما ولی گئی جیلتا التی وزمرے پروتے دا دا آگا کرد ما با جیلتا لے گئی آو تو اسی نے لڑسی جیل کسی ہوئی آل تو دیسی کستے دیسی کستے تو لڑسی دیتا پوسو کی چی سنگ ورنن ہو تو یوسف اے یوسف ایوہ صدیق دیر رشتنیا پا یو ملاقات کی دور متاثر کرے ہاں دا اخلاق یوسف اے دیر رشتنیا حالتا خوب ہم رشتی نہیں کرنے ناغا خوب پر رشتی پا کار وہ لگے دو سی جلو شو خوب بادشاہ بانی شراب سکل او غبل پانسی کرے شو پر آگے بسی ہوئی اے رشتی نیا داغا غا پاکوال اخلاق رشتی نمائی خودتا معلوم خس افتینا فی سبع بقرات سمان تعبیر را که منگ تا ببارا دوو غواگان و سربوکی یا کلو هن سبعون عجاف چی خریب و غواگان کمزوری و سبعی سنبولات خضر او وگی تکشنا و اخر یابسات او نور و وگی وچ لعلی ارجع الی الناس لعلهم یعلمون ندید بارا چیز واپشم خلکو تا ندید بارا جاغوی پوشی مسئلہ بالتا بیانکم یوسف علیہ السلام اللہ تعبیر دیسی وکو چی دا وچاقی خواگانو نموراد وزر خیز او تازہ کلو ندی او دا وچاقی
غواگانی چی کمی تاولی چی خواری دی و کمزوری دی دین مراد و کلون دی سی دی وچ دی نو دا وچ کلون برازی پا وچو زرخیزو پسی پا دا وچ کلون برازی و پا آغا وو کلون پسی چاقا با زرخیزی و بارانون بوشی و خب پسل بی و میلی بی میوی بی یعنی قحط با راش نو ایداغی دا پارا بیا غلط تیار کئی تعلیم و تورکو ایداغی دا پارا با غلط تیار کئی بیا ولد از زیر ورکو ایدا و وچ کلون چی کل تیر شی دا دین وروست با خب بارانون کیگی رحمتون برا وریگی او پا ملکی با انگور زیتون پی وغیره دا هر شینب دی زیاد پا میلاوی نو دا تعبیر ولی رویست سیوتوی قال ورتوی وی تزرعون سبع سنین دابا وی ورتا کرونده بکوی تاسو وکالا پر لپسی دا کم کلونه دی دا غولنی زرخیز بارانونو او خ کلونه دی خ موسم دی نو خ کرونده بگی کوی فما حصدتم فذرو فی سنبولی نو آغا چی لو کی تاسو نو پریدی آغا پا وگو خبلو کی الا قلیل ما تاکلون مگر لگ داغینا جی خوری تاسو پول با نرو باسی ولی با پول نرو باسی خواهز دومر خیر خواده یوسف علیہ السلام تا پوستی دسی شویره تعبیر او دیو تا سخی طریقه و تم خی چی خوب تعبیر خدا دی چی وکالا خکلو ندی وکالا تا قهت کلو ندی خو خیر خواهی دا صفتی پا پیغمبرانو کنو بیاد اگوی پا تابدارو که دا وسط دا خبال تربنا زیادی خیر دی چی اگول ورکی وی خواهی طریقه میزده که طول بنا خوری دا با پریدی پا دی وگو که ها دومر با تیروالی چیستا سو دا وکالا پی گزارشی ثم يأتي من بعد ذلك بأبرازي ورست دارينا سبع شداد وكلنا سخت يأكل ما قدمتم لهن چيو بخور يا غلا چي مخي جمع کرد تاسو داغي دبارا إلا قليلا ما تحصلون مگر لگ داغی نجیتا سوی ساتی دا بارد تخم بیام طول مخوری سمر خیر خواهی ناول خمو ساتل اصد پارا خوراک دا پارا وش تلگو ساتی اصد پارا تخم دا پارا ثم یعطی من بعد ذانک عام بیا براش دیو رستو دا دینا دی شکال سو کال بعد بدا کال لازی سوارلس کال بعد برایش نو او کال خکلو ندی او کال قهتوال ندی یو کال بیدی سر روان دی سن کال بی فیه یغاث الناس چی باغی که با بارانونا بخلکو کیگی وفیه یعصرون او خلق بپکی میوی نچوڑی میوی چی نچوڑی نو مطلب داری چی فصل نمزدار دی کنم بارانو نشیوی دی میوی دیری دی نو خلقی نچوڑی فائدی تی آخلی دی لڑ باچا سیب تی خبر بینک باچا سیب وی خوب دیسی دیسی دی طریقه مغسلی و خواه از ما غملگری وی جیل کی جمع سرو خواه دیس خوشحالش وقال اویوی الملک باچائی تونی بی راولی دغ یوسف علیہ السلام فلما جاء الرسول نو هر کل جراغ یوسف علیہ السلام تا استازی کس راغی دا چار طرفنا دا باچا سے طرفنا وی باچا سے وی چی روزا وی چی دیری زمان خوال راش
قال غورت ويرجع الى ربك لا شبخ بالبانشا بسي فاسألون تبوستوك ما بال النسوة التي قطعن ايديهن تبوستوك داغنا چی سحال دے دخزو آغو چی پری کڑیو لا سنخ بل ان ربی بی کیدین علیم یقیناً رب زمان پچلونو داغوی خپو حدے دم مرکلونو بگی تیش خود یوسف علیہ السلام پر ذہن کیا خبر پراتا دا باچہ سے بنوی تب سبرا یعنی دا پیغمبرانو دا خبرو دا انداز نور تو ایسو مونے خوی باچہ سے تو ہوئے چی دا آغا خزو تا پوسو کی غلا سونے چی پڑے کڑی ہو وہ دیزی کی دین دانا گوڑی جلی جیل نروزو ایسا آغا بہت پوری نروزو ولی کدے دیسی روزی نو خلق بوچی یوسف علیہ السلام سزا کٹ کڑاو روو تو نو مطلب جا مسئلہ پا ما ثابی تا شو نا چی دی خزو اعلان نہیں کڑے او زمان برات نہیں ثابت چی ازن روزو یہ روایت کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جی رحمو کی پہ یوسف علیہ السلام مانی کہ پہ ما پس استازی را گلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زوی را وطم ہوئے اب یا نور رجی بکن پروت یعنی اگر تنا خپل عزت دو تا دا ہر سن سو دا ہر سن زیادو تا دا گرانو قال ما خطبکن اذ راوتن یوسف عن نفسی اوی باچہ زنانو تا سحال دیستاسو کلچی مطالب کری و تاسو دا یوسف نا ببار دا نفس داغ کی اوی کروی دا سخ براو قلنا اوی اغوی حاش للہ پاکی دا اللہ لرا ما علمنا علی من سو نیو پوشی منگ پاغ باندی سد سب دینا نا یوسف علیہ السلام بد سڑے نو ہوئے منگ پاغ کی غلط سنی دری دری دی طول سنانو دا خبر اکڑا خمرات العزیز خزد عزیز مصر چی دا سوئی اغیم شورو اکڑا قالت امرأت العزیز اوی خزد عزیز مصر الان حصحص الحق وسخخ کارشو حق خبروی خوازی اشو انا راودته عن نفسی ما مطالب کری و داغنا ببارد نفس داغکی و انہو لمن الصادقین او یقینا یوسف علیہ السلام خام خادر اشتینو ندے ذلك دا اقرار میوکو لیعلم ندیر پارجی پوشی دے انی لما خنو بالغیب چیقینا ما خیانت ندیکڑے دد بغیب والکی وان اللہ لا یهدی کید الخائنین او یقینا اللہ نکامیابی چلد خیانت گرو وما ابرئ نفسی او زپاکی نبینو ما دخبل زان ان النفس لامار بسو یقینا النفس دیر حکم کون کے دے ببدی سرا الا ما رحم ربی مگر اغا چی رحم کی رب زمان باغ باندی ان ربی غفور رحیم یقینا رب زمان بخون کے رحم کون کے دے علماء دلتا دا خبر کیجی واضح دا زمان خپل جانی ہم پا دیس ربط میں کی چی دا خبر دا زلیخی دا چی موضوع دا غیر روان دا ناغی دا ہوئی وی دا اقرار میں پا دیو کو چی یوسف علیہ السلام داونا ہوئی چیز نو موضی دروغ ہوئی لیو خیانت کرو نو خیانت نکوما سپا خبر دا چی مورت ہوئی لیو او دا خپل جان دا سی پاکیانی بیانو ما دا خپل جان چی بیز پاک خزم نفس خوئی سلی تا امر کئی دا غلط کار مگر دا جلی و سایت بعض علماء دا ہوئی چی دا دیزن ذالک لیعلم دیزن دا خبر ہوئی دا یوسف علیہ السلام دا
یوسف علیہ السلام وی وی دا کار می با دیو کو چی لازم با باچا سیب داری زنانون تا پوس کئی چی عزیز مصر تم پتاو لگی چی گوره ما دا غب غیب والی که چی تا دا غد خزی سر غلط کار نده کرده او نم خیانت کرده او دا بید آغا جزیده چی دیوی وی زد خپل نفس پاکوالی نبینو خو واضح دا چی دا چا خبره ده دا زلیخی خبره اگه مخی دا زلیخی خبره نوانه انا راودتو عن نفسی دیزگی اون خبره دا زلیخی روانه وقال الملك اتوني به اوی باچارا ولیمات یوسف استخلص لنفسی چی خاصی کما دخبل زان دباره الله يوسف عليه السلام ده الصبر ده لاس الاستقامه تلاس وده عفته وده باك دامني ده لاس وشت مقام وركو نبوتي ولا وركو ده مصر ده باچا خليفه ونائب شو او كل جي باچا ده غا پرا خيل موليو ده لازم يتبع مصر مشير شي ده بزمون شر دلت ايوي دي توي ان با ان مع العسر يسرا پا سخت پسی راحت رازی دا راحت را گورا سمر سخت رالی رکوالی نا غریب کوانو کیاو بید قافلو سراو بیا خرش شو بید عزیز مصر پا کور کیاو آغ تکلیفو چی خزو لدعوت ورکی دا غلط کارو بیا دا جیل خبرا پا کلونو پا جیل کی پروت دی هر سن بعد نتیجی تا وسط گورا دا نسیت ما تاسو ته بار بار کړی دی او بیا هم کوم چې په دې سختو په دې مصیبتونو کې خفه کیږئ مه زړه مه بیلئ زور او طاقت مه بیلئ هم په دې سخته پسې به څه راځي په دې پسې به راحته راځي خو په شرط ته دی چې په دې سختو کې ستا رابطه د چا سره وي د الله سبحانه وتعالی سره مضبوطه رابطه چې بل سره تري زړه متوجه نشی دقی و اللہ تری توجوی اللہ بر سر مرستک بچا سی ویرا ولی دے زن سر بے مشیر کو فلما کلما نوار کلی چی خبری اکڑی دا غسر دوانو دیو بر سر خبری اتری اکڑی قالوی بچا انکا اليوم لدینا مکین امین ویوی یقیر انتن نرز زمان بنز مرتبی والا او امانت گری بس تالا منگی اوچت منصب در کرده بخپل حکومت کی او تخوی امانت گری انسان اتا پتو جزا خود علم سمندر ده یوسف علیہ السلام تیوی تاز بخپل حکومت کی پا علا پا اوچت منصب بانی لگو او امانت دار دا دیشن امانت زتا تسپارم او پر طول ملک کی دے اعلانو کو بعض مفسرین دا ذکر کئی چی دا باچائی چی کم مشرانو دا حکومت کی چی کم مشرانو پاو کی دے اتن دا لور سر وادمو کو یوسف علیہ السلام تا بیدا خبرو کرا قالو ورتا آغا اجعلنی علی خزائن الارض مقرر کما پا خزانو دزمکی دا مصر کورا کدیجی کسو که اعتراضو که چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی تا سودیس منصبون ما غواری نو دے سن غواری نو دے پا دے غواری چی دے پوہ دے چی زی کولے شما بلدہ اغتر پتر چی وکالا زرخیز دی نو وکالا بیا قات تے نو دے پا زین کولا دے پورا یو خطا یو پلین جوڑ کردے دے نو دیو چیزی دا کار کولیشن بل سوکی نیشی کولا پا دی که خیر دی دریما پیغمبر دی رزان دا خبر دی زیست کولیشن سنیشن نو چی کلا علماء وی چی کلا یو سره خبری دی زان بیا کولیش دلتا یو کس دام ویلیشی چی شریط خو منگتی داوی چی رخ پر زان سیپت مکوا سنگ دی دیزی که داوی چی ما پا خزانو مشرکا انی حفیظ علیم زیستون که پوه ما پا نظام چلولو بانی نو داغی جواب داری
چې کله خلک ستا قدر او مقام نه پیژني نو د خپل مقام راښکاره کولو لپاره او چې دا خلک تا نه فایده واخلي د هغې لپاره داسې خبرې څه دي جایز دي. نو ده وي انی حفیظ علیم یقینا زه ساتونکی پوه یم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض أو دغشان زيوركو منغا يوسف تابز مكاكي يتبوأ منها حيث يشاء تشد الزيني وداغينا كم زيتي بيغوختا نصيب برحمتنا من نشاء رسو منگ رحمت خبل چال رجو غاری چال رجو غارو ولا نضيع اجر المحسنين او نبر بادو منگ بدلا دخستا عمل كونكو ولا اجر الاخرة خير او خامخا بدل داخرة غدير غردا للذين آمنوا ذلك سانو دپار جيمان راولي دي وكانوا يتقون وغي تقوى والا وجاء إخوة يوسف او رال الرنا عند يوسف عليه السلام دي جنس قصة شروش دي جنس ملاقاتونو د مصر په ځمکه اووه کاله پورې ښه بارانونه وشو په ملک کې د دریاب په شان غلې راجمع شو. یوسف علیه السلام اډر کړی کوم چې غلې څه کوي راجمع کوي ټول د هر خار نه یوسف علیه السلام هر خار نه به غلې لازم دلته راوړی ټولو غلې راجمع کړ. اووه کاله پس په مصر کې او په خوشو علاقو کې شام کې و فلسطین او دې ځایونو کې زبردست او سم قحط راغی زورور قحط راغی. نو خلک د لرې لرې نه به راتلو چېرته مصر ته به راتلو د خپل ځان دپاره او د بچو دپاره به یې څه وړو غلی به یې وړه او ته پته وه چې د خزانو چې کوم انچارج دی هغه غله جمع کړې ده په ډېر مقدار کې. نو په دې راتلونکو کې د یوسف علیه السلام وروڼه ومو چې هغه یعقوب علیه السلام رالیږلي وو د فلسطین نه. نو دا نس کسانو او یو بنیامین هغه هغه ځان سره پاتې کړه الله هغه واقعه بیانوي. وجاء إخوة يوسف أو رالو رناد يوسف فدخلوا عليه نداخل شلب يوسف عليه السلام باني فعرفهم نوبي جندل داوي وهم له منكرون أو هوي دلرا ناشنا قنون كيو أغوين بيجندو كده سوق خبز دي أغتو إجزم غلب كارت ويوسف عليه السلام أغوين تبوسو كم زين راغلية تاسو ده كم زين راغلية يبو خد كنعان راغلية ده كنعان نمون راغلية راغل أخي نمون راغلية وتيستاسو بل رو خونیشتی کنه وشتی ده منگ رو یا غبر آولی منگ طولوی ده یو مور پلار نیو وزا منگ یو بل رو روم ده اغشتی ان اغاو تیاب ده زن سر آولی دا غیر پارا یوسف علیہ السلام یو طریقه استعمال کر. ولما جهزو بجهازیم او هر کل چی تیار کو داغوی دا پار سامان دا سفر داغوی قال ورتیوی ایتونی بی اخیل لکم راولی ما تاخ بلرور من نبی کم دا پلار ستاسونا او ما غیو راولی چه اگر صرف دا چانه دی دوی دا پلار نه مور که دوی جدا دی. الا ترون انی او فی الکیل اي نيني تاسو يقينا
چې ما پورا درکړه تاسو ته پیمانه وانا خیر المنزلین او زه غوره میلمستیا ورکوونکو نه یم. څومره ښه میلمستیا مې در وکړه څه کمیمه وکړو هغوی نه ته کمی نه کړی چې ما نه دی کړی به تاسو زما دا خبره ومني. فإن لم تأتوني به خكران وسط سواغا زما ترفتا فلا كيل لكم عندي ننبي اسبي ما نسا سدى فارا زما سرا ولا تقربون او شرتنا دين شيء ما دا راح كارن شيء بابدي ترباني ولا نبى بغالي بسرعه نور بيشي بسرعه نور. قالوا ياوي سنراود عنه أبا زردجي خبر بوكو من داغ بباركي داغ دبلار سرا زمو بخبر بوكو مطالبة بوكو داوين سنراود عنه أبا طلب بوكو من داغ بباركي دبلار داغنا او پکار داو چی سیوه لیو زمنګ د پلار خدای دې سکی چې کله دا حسدی او دا رونه خويندې چې خپل نه وي نو دې سکی اکثر غوسه شي ستا پلار ستا پلار به دی وایي چې لکه په تا مین دی لکه وایي هغه پلار خو دې بیا دا کار کړی د دې به دی وایي چې هغه پلار په ده مین دی خا چې مور په ډېره مینی مور دې ویدې شي ووي نه دې ته اشاره چې لکه ستا مور چې په تا ډېره مینه ده نو دوی دلته دا خبره وکړه. وإنا لفاعلون او یقینا منګ خامخا د دې کار کوونکي یو ته بې غمه شوې موږ به محنت کوو. وقال لفتياني او یا خادمان اخبلوا تا اجعلوا بضاعتهم واتوي مال التجارة ددوي في رحالهم وبارونو ددوي كي بيشي خواهي روڑي كنا ناغسة كي اغاو تو واپس بدي سامان كي واتو سمرو چت انسان دي او سنگ طريقه جوڑا کرا خدا فائده بس تب سورو سجي کرکو خصيب زين كي یاد ساتي چې دا مال واچوي د هغوی دې سامانونو ته دا کار د وکړو په خپلو نوکرانو باندې او پیاله د باچا صاحب واچوي په سامان د بنیامین کې دا کار کړی د یوسف علیه السلام په خپله د هغې وجه او د هغې فرق دا به انشاءالله هلته بیانو او دې ځای کې ته نه یادوو چې تاسو ته شوق وي په زړه کې چې دا څه وجه ده. لعلهم يعرفون لدي دبارة ديو بجني إذا انقلبوا إلى أهلهم كالجوا بشدوا يخفل كور ولوتا لعلهم يرجعون لدي دبارة ديو بسراشي دو فايدي دبري بيسوا بس كولوك كمي كمي ولې به واپس راشي پیسې دا وجه دي یو بله وجه پکې دام شوه چې دوی به متاثره شي د هغه د اخلاقو نه نو زور به ولګي چې د خپل ورور بوزو بل دا چې دا غریبانان دي دته د کور حالت معلوم دي چې دوی سره باید دومره پیسې نشتي زموږ پلار سره باید دومره نه چې پیسې راوړي چې نوره غله راوړي خو چې دا پیسې دوی بیا سره راځي. فلما رجعوا الى ابيهم نو هر کله چې واپس شول دوی خپل پلار ته ښه د دوی لږ یو ورور ځان سره ایسار کړی دی شمعون نومو د هغه هغې د ځان سره کینولی دی ولې چې دوی واپس راشي به ده پسې زه وی دی به ما سره یې تاسو لاړ شئ زه هغه رور راولی بل ورور چې تاسو یادوئ
چې کله دوی ورسېدو چې څنګه ورننوتو، قالو ویوی یا ابانا منع منا الکیل، اے پلار زمنگا من شوا زمنگنا پیمان دراشن. وګوروی خنو سی چلے خیر خودے ولی تاسو دمرو غوزے، فارسل معنا اخانا، نو ولیگا من سرارور زمنگا نقتل پیمان براوڑو، وإنا لو لحافظون، او یقینا من دد بخامخا حفاظت کون کیو. نو یو خوب بدا فائدی شی چی حالت لوز بم دی پوری شی، بل رور بم رازات شی، داغ پیمانم پاتی رد دد پیمان بمور کنو غلب اسی چی غلبم دیر شی، او منگا بے خیال کو بے غزار زخمون را تازہ کرو، ازاله زخمونه بیا را تازه کړو. قالو یعقوب علیه السلام هل آمنکم علی، اعتبار نکوم پتا سو دد پبارکی، الا کما امنتکم، مگر لگا چی اعتبار میکړو پتا سو علی اخی من قبل، پبار ضرور دد کی مخی ددنا، فالله خير حافظا، نو الله دير غري فازت كون كيري، وهو ارحم الراحمين، او غدي رحم كون كيري درحم كون كنا. خاوي علشان يقين دماني بيو كما تاسوي من بوزي يوسف لوبي بكي سابي زاد شنو خسرت وديزي أقل فاز دي، وإنا له لحافظون، أول تمويلي وإنا له لحافظون، يوزوين مخلص كما بلبوزي. ولما فتحوا متاعهم، أو هركلة جي بران استدوي سامان خبل، وجدوا بضاعتهم ردت إليهم، وی منذ مال خبل چوا بشوه ودویتا، قالو وی وی یا ابانا ما نبغی، دوی پلار زمنگا ظلم نکو منگا، هذه بضاعتنا، دا مال زمنگ دے ردت إلينا راو بالشهد منتا، ونمير أهلنا، أو غلب رول خبل كورني دفارا، ونحفظ أخانا، أو يفازت بكود خبل رور، ونزداد كيل بعير، أو زيات براولو بمانا ديوخ، ذلك كيل يسير، دغب ما نرولا ساندا. بی خبر را غصر را شتاتک چینا دی بزی منگ سر اولتا او پیسی ولی او سو خبر اوی خوا گرمکر چی زیبا و زیبا منگ سر. قالو یعقوب علیه السلام لن ارسلو معکم، هچری نلیگم دیتا سو سر، بالکل علیکم، حتی تؤتونی موثقا من اللہ، تردیجی را کیتا سماتا کلک لوزد اللہ، لتاتننی بیچی خامخارا ولی بدیتا سو، الا ان یحاط بکم، مگر دا چی را گیر کلشیتا سو طول، آنو بیا سیدہ که اس طول را گیر شیطا سو پا یوزی نبی خود نزدہ تا پوس نکو مجھے بنی امین پا کیولی لیکن بیا خود تاسو طول پساو شو خود دین علاوہ قسم با ما درا کوئی مضبوط لوز چی تاسو بزماد از وی ما درا ولی. فلما آتو موثقهم، نهار کل چی ورکدو یاغتا کلک لوز خفل، قالو یعقوب علیہ السلام الله على ما نقول وكيل، ألا باغسا چي منگي ويوزي موارد،
گواد زموار دی مسلمان معاملات هم دیسی که چطلی کلب که ونشی نو لحاظ دا چا کئی دا اللہ خو کئی کنه او چی بیدی نی کنه که پکی زر گواهان جوڑ که خو چی اللہ نیری دی بیا مخبل خبره کئی او چی اللہ نیری گی کنه بغیر دا گوانه بغیر دا لکلو نه دی اقا خبر کی کمه چی شوی دا تو پکی نقصان اومی خو کئی بم آغا ولی زکیش دی یری گی دی چانه ریگی دا اللہ را یعقوب علیہ السلام ہوئی بس سیدہ وی زمان پا دی خبر بانی اللہ زی موارد اللہ گوا دی زی وطو پا دی ٹیم کو تیو نسیتو کو وقال ہویا غا یا بنی اے بچو زمان یہو لزامن دا غروان شو لس یوالتا بل پاتی دی نو دا لس زامنی وطو نو دوتا وازو که بچو اگو تو ایپلا رسوے لا تدخلو من باب واحد منو نوزی بیو دروازہ دا مصر مصر سلور دروازی طول پیو زی مزی ہوئے او دا لسا لکان دیو دا طول وی دیر خیستا خیستا لکانو دیر دنگی دنگی باڑیانی وی اللہ لناشنا زوانیانی ورکڑی وی دا اللہ سلکان چی پیوز روانی نو دیسی نیچی سشی نظرش ناغو تی پیوز دروازہ منن نوزی ودخلو من ابواب متفرق اورن نوزی بجدا جدا دروازو وما اغنی عنکم من اللہ من شیع او نشم لرک و لیستا سن دا اللہ دا مصیبت نزشی این الحکم الا للہ ندے اختیار مگر صرف دا اللہ دے علیہ توکلتو باغ باندی میں زانس پار لے دے بڑا سڑے دے یوازی پاتی شو اس گورا دا دن چینا نور زامن جدا کی بدیم دے خپکی چکل دا غیو زوی غم و ترائیت شی کور کی نستے دے خرے کور کی نستے کسی نا نا دا بنگالی دلتے کسی یہ منے کم زیگیوں میں یعقوب علیہ السلام نا نور زامن چی جدا کی دو قبل کی زامن خودی کیا نا سیدہ جی دوی نے زیادتے شوئے دے خوبیان پلار دیر زیادتی اور دیر ناروا کدہ بچیو کی ناغے بخی دیر زر نو سیدہ جی دے خپا دے پا یوسف علیہ السلام پسے امک کیا خپگان برایش اللہ با بیان کی جی دے سمرہ خپا اور بیلہ بلی تیم بوت دا زمانی دی بیا پیم خپا کی گی پا طولو بنندہ طریقہ و تو خوا یہ بچو زی اللہ دیستا سو اپازتو کی زبتا سو نسا مصیبت لرے کم پا دی کہ رد دے پا بریلیانو صوفیانو بانے قبر پرستو بانے چی یعقوب علیہ السلام دا مصیبت نسا شئی نیشی لرے کولے نو بل مور دیسی بچے روڑے جاگا بسوک سلرے کی نیشی لرے کولے وعلی فلیتوکل المتوکلون او خاص پا اللہ دیزان وسپار زان سپار ان کی ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم او هركلتي ورننا وتوغي باغزي باندي جي حكم كره ورت باغي باندي بلار داغوي ما كان يغني عنهم من الله من شيء نوغا چاڑا ولی وید دوی ندالا دا مصیبت نسشے اللہ وی ورننو تو بسو دروازو بسلورو پلار چو تسویلیو گنا اللہ وی ورننو تو بدی خود دیتی سا مصیبت نیشو لرے کول یا اللہ نبی اولی دوی دا کارو که اللہ وی سبحان اللہ پلار زلو پلار ارمانی اللہ سوی
إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. مگر داخو یورمانو بزر دا یعقوب کی چی پوری کو. اصلی بازت کون کی سوک تھی اللہ دے خالاوی دا یعقوب علیہ السلام یورمانو بچو بانی مینو خب پکیلو چی سوکی نظر نکی سوکو تا پیوزے نقصان ونر اسی سوکی چی تا پیوزے را گیر نکی نو دا غیر یورمانو پوری کو. وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَا او یقیناً یعقوب علیہ السلام خاون دا علم دا وجی دا غینا چی علم ورت ورکڑے او منگا. اسی چی اللہ دا چا دا علم تسکیو کی دس رب سنگ علم چی اللہ وی وَإِنَّهُ لَذُو عِلْم دے دا علم خاونو ولكن اكثر الناس لا يعلمون مگر دیر دخل کنان نبویگی. اس دا ناشنا وقت چی دوی بورن نوزی بچا با یوسف علیہ السلام. ولما دخلوا على يوسف او هر کلچی ورننوتو دوی با یوسف علیہ السلام بانی آوا ایلی اخا نخپل روری رانیج دی کزانتا قالا ورتویوی. دوی چی کلا ورننوتو نو بنیامین خودی دیدن سر روان کلاو کن یوسف علیہ السلام سا ورسیدو دیر وخبات دوی دیو بسر ملوش جدائی کو یو بل لغال ورکڑی خواقا با دی قصر دی خبر جدا سق قصر اسی چلی او دا دیولی ما جدا که ما تا سوی نو پوی کو طول خبر او تا بیان کنا بیو تاوی اینی انا اخوک یقینا زستاروری ما فلا تبتئس نو غمجن کیگم بما كانوا يعملون باغ کار چی دوی کئی بیغم شوس وسوی تزما سرے او دوی جس کینو غزرت ما چوا. فلما جهزهم بجهازهم نو هر کلا چی تیاری کو دوی دا پار سامان دا دوی جعل السقاية في رحل اخي نكي خود جام ببار دخ بلرور كي بايكي كي خو ما تاسوس خبر ذكر كدو سوا اغا بيسي اغا بنو كرانو كي خود جامي بخبال كي خود وجد ادا چه غش غط خبرنا دا اخو يو احسان ده لکا دی پیسی اور کردی نوکران تو ایداو تو واپس کردی نوکرانو مصیبت کردی چی سمرا خسر ایدی پیسی واتا واپس کردی خود باچا سیب جام رالا او پا دی سامان کی پتھوا نو دا خود دوکر ہے ظاہر گاو تو بس نظر گوری دا خود دوکر ہے نو دا کی دی نیچی دی بل چال جام مور کی جور شداو تا کی دا بل پا دی قصہ خوی نخبر ای کنا اخو دا رور پاتی کئی نو جیو تی خبر شو بیا قصہ رانی گی ٹولا کنا نو بدی که اغبال سکنی چی استعمال ہو لینو پا خپل ایدا کارو کو اجامی رواغ سو بائی که پا سامان کی و تکی خو. ثم اذن مؤذن بیای وواز کون کی آوازو کو سامانی بگی کی خو دو پیالی بگی و تکی خو دو کسار روان شو تو چی سنگ و تو اعلانوش خردوی سر بنیامینو مده گوره طول خطری دی دی واپس سو روان دی یولستی ابل و سرم دی اغیو چی پاتی کرم چی سنگ دی و تو دی زینه آواز کون که آوازو کو ایتو الیر ای قافلی والو تاسو تاسو یاو تاسو اللہ اکبر او دریدو جی سی چلے ہوئی انکم لسارقون یا
یقینا تاسو خامخا غلی دا پا دیسی سلی بانی چی غل نی دا پا آقا باندی را گرانی لیکی ویسا خپشوی دیس قافلی والا ویسا برو که تاسو غلی قالو ویوی اغوی وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِ يَوْمَ خَامِخْشُ وَأَقْبَلُوا عَلَيْهِ يَوْمَ خَامِخْشُ وَاللَّغُيْتَ اللہ وی خبری شروع کرد من دیکھلی پا گرم گرمی کینی دباچا سی پا دربار کی پا مبانی بختان دسو لگی دو دغلا دا خو تبایی دا یو خو بدی تبایی دا چی دا دا خزانو مشر دے دا دا پا مخی مبانی بدنام شد غلبی اندراکی دوی من تبایی عزتمن انسان پا سپین جواب انہوں خود داغ دیکھنے اللہ وی رامن دیکھنے اہو یول اس کسان دی تو رامن دیکھنے شورو اکڑا پا یو زہن سیوی ماذا تفقیدون سشو رکشو دیتا سنا سی دیتا سنا رکشو قالو اغیوی نفقید صواع الملک و رک شوید منگنا پیال دباچا یا جام دباچا باچا سی بوید چاندی لوخه و در سروز رو لوخه و اغاو رک شوید نیشتی ولی من جا ابی اواغ چا دپارا چی راول دغا پیال حمل و بعیر دغا دپارا بار دوخ دی دب الینا مورکو دیر پارچ را خبر سشی خیقینش وعن بی زعیم او زبدی زمواریم چاوی ایسو برای سلام وی دا بار دا اوخ دا بزورکو قالو اغیوی تاللہ قسم پا اللہ لقد علمتم ما جئنا لنفسد فی الارض یقینا معلوم دتا ستا چی نیو راغلی منگ دا دید پارنچی فسادو کو بزمک کی وما کننا سارقین او نیو منگ اغلا منگ خوی مخ کم راغلی تاسووی وی تاسووی چی رو راولا منگ پر رو راوست منگ خوی مخ کی چی دا فساد کرے نمغلا کری دا دا خبر با دیسی نئی منگ سری پت کری خانو اغوت سو قالو یا اغوی خدا سیده دو تو یوسف علیہ السلام اکسان وطو تا سغلانه نکر اغوینا فما جزاؤو ان کنتم کاذبی نصبی سزاد درکس که ایتا سو دروغ جن خزا تا سغلانه مغلانه نکر مطمئنی اگر نصب پکی ملاو شغل پتا سو که دا غل منگو مندو نبیہ بس سزا ورکو ہم سخو سو قالو یا غوی جزاؤو موجد فی رحلی سزا دا غسوک دا سزا دا دا غسوک دا چیو مندیشی پا بار دا غکی فہو جزاؤو نواغی سزا دا بس دا غ پاتی دے خدا دوی دا سان دا خبرو نکڑا دا دا یعقوب علیہ السلام پا شرط کی دیسی وا دا غل سزا سدا چاچی غلاؤ گلو بدے پاتی شو کذالک نجزی الظالمین نو دغشان سزا ورکو منگا ظالمانو تا زمو خوی دا طریقہ دا خو سید سامانو نبا گور اوی گور اخم مطمئنو چی غلائی نی کری اغسی اخم مطمئنو اخم سامانو گوری کن فبدأ بی اوعیتیم نشورو یکڑا بلوخو داوی قبل وعاء اخی مخی دلوخی درور داغنا اولی درور دا سامانو نکولو کن داری خود آقا غنی شکر آوائی داری دا آقا کولو که بیا خبر کدی شکیش ناولی دی نور دا کولو کنو بید آقا کولو چی سامانی سن کولو کن اللہوی ثم استخرجا من وعاء اخی بیائی روی استاغ پیالا درور دا سامان درور دا غنا آوی دادا ملاوشو پا دیبانی طول خبشو
کی حقیقت خو ته نه مالو چې داسې او خبر دې د خپکان چې دا وره نه اسمه غوې د دسر نه لیک وس دې خبر خه د غشوه د دسر اسم نه لیک او د ضرور سلام نه لیک او چې لا بیا به داخې سره یم خیال کړی لګا چې دا په یو علاقه کې په یو کمپنی کې سږی کې اوسړې مشري نه دی خلکو ته چې دا کار غلط دی دا به نه کوي که چاو کوه ته به دیسو یو دیسو ټول اوسړې یو شان دغې خو د چا سره چې نه لګي او دغه نه غلطي وشي نه دغه نه به زور ډېرو باسي دیسې دی که نه کې دغه نه پکې دا بل زور ملته وباسي وایي موقع ده اوس راغلی ده په لاس نو چې څنګه دوی اعلان وکړو دا ده ملاو شو پیاله الله وی كذلك كدنا ليوسف درشان چلخ ولو منگ يوسف تا ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك نو آغا چيني ولو اخبل رور پا دين دبا چاكي إلا أن يشاء الله مگر آغا چيو غواري الله یعنی دغه بچا سیب قانون دا نو چې چا غلا کړی هغه به پاتې کیږي دا دغه قانون نو الله داسې طریقه جوړه کړه چې په خپله هغوی ووایي وایي که چا غلا کړی هغه تا سره پاتې یوسف علیه السلام ګوره د ځان نه دیسې نشو ویلی ویلی شو له ځان نه نشو ویلی دغه بچا سیب په قانون کې دا خبره نه وه چې څو غلا وکړي او پاتې کیږي نه الله وایي دا چلو له موږ جوړ کړی نرفع درجات من نشاء پورتکو من درجی داغ چا جوی وارو وفوق كل ذي علم عليم او دپاس دار خوان دا علم نلوی علم والاشتی دا دیر فائده من خبره هر دا علم خوان جی باغ دپاس علم جی خلقوی کنه بسر دپاس سری فعلم لباس علم دي فعلم لباس علم دي زي امام حسن بصري رحمه الله واذا سلسله روانه ده فعلم لباس علم فعلم لباس علم دي وبل نقول بصحاب الكرام رسول صلى الله عليه وسلم او بيش الله ولا الله نبرا ها بينشتي ده سلسله روانه نديسي خبرك اول شي ما سر طول علم دي سيدك غلط انا غلط ہے کی دین یوسف علیہ السلام ټول علم یا زمونږ د مولای صاحب سره ټول علم دی نه ټول علم دی چې سره نشته او فوق کل ذی علم علیم قالوا ادغارون ای اسرخ کدغلا کړي ناشنا خبره نه دوی کدغلا کړي د ساجیبه ولی ناشنا نه نه فقد سرق اخو له من قبل نغلا کړي ورور د مخکې د دینه الله اکبر د بل ورور مو هغه مغلو او مخې ته ولاړو ما قرور دی دوی جو د غلوی فأسرها يوسف في نفسه نو پټ وساتل دا خبر یوسف علیہ السلام بخبل زړه کې دا د زړه د زخمونه نه دړې جوړي خو یې ساتل دبا وکړه نو تم دا طریقې زده که هر خبره سړی نه راښکاره کوي هر خبره سړی نه ښکاره یو نیمو زو شپنډاګه یم چې سم په زړه کې بخولې داسې صفت دی ستا بعض زینو کی خبر راخ کر کول کم عقلتیا ده او په بعض زینو کی خبر راخ کر کول مصیبت ډیر ولی اخر کول مصیبت کی پلانې به منی چې سی په زړه دی غسی دی ابا خل دی بس وی وی دا صفت نه دی حدیث صفت کرا کیو کا چې پلانې کی منافقت نشته دی وجوده مسله ده کده دی مطلب وکړه د دې مطلب چې په خېټه دړي هر خبره کوي نو دا صفت دی ها تاسو ته صفت ته کې عیب دی دا عیب دی هر خبره څوک نه راښکاره کوي ډېرو ځایونو کې به تا ته پته وي چې زما خبره برابره ده خو پرې به دي پا
پلار سره دې مسله رااله خطا ته پدر چې څه سیما زه په حق یم خو په زړه کې دې وساتل پلار دې څه وته مور سره رونو سره ملګرو سره امزولو سره په ډېرو ځینو کې به ته غلی پاتې شي د دې درسې چې دا مسله ډېره نه شي او په دې ځمه خبره ختمه شي فأسرها یوسف فی نفسه خبر یوسف علیه السلام زړه ته واچو او څومره طاقت ته وسره زړه ته واچول دا چې موږ دومره طاقت راځري او څوک راته غلو وي لول ورته وکي وي لول نه غټي خبرې کو چې ټوپک ته ما چې بسی راځي راشي دې چې دې کوتر کوم ته ما ته غلو وي او زه دومره زور ور غریب غریب نشي پټولې چې خبره ختم شي نو ضرور به څه پټک خود دې خبره پټکړه ولم يبديها لهم وخكارين كلاويتا قال ويبي دخبل زانسرا أنتم شر مكانا تاسو دير بدها الوالي دا خبر كم زي كيو كرا تزرق كيو كرا دير بدها لي وسم آغا قيسي كوي تاسو وسم بزرق استاسو آغا كينا دا والله أعلم بما تصفون والله خپو دې باغی جتا سوی بیان وی قالو وی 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 رالو بس بیا یو بل سره خبرې تری وکړي چې رخي سه خودي سي نو مونږ ګوري د خپل سترګو پیاله د غساوا نه وروت خبر دې ګورې غوې دروغ جنوم نه دي پدې کې غوې دروغ جنوم نه دي او سامان کې پیاله ولې دروغ پدې کې وې ضرور د دغلا کړي و دا دې خپل حسد راخاره خود دی مسئلی خبر رشتہ ٹینشن کیا چولی چی را دی الگلا ولی کولا حالتا خود دی حقیقت نہیں دی خبر لارو یو بل سر مشوری اکڑ بیا را لو قالو وی وی یا ایوہ العزیز عزیز چاہتے ہوئی یوسف علیہ السلام چا ان له ابا شیخ کبیر یقیناً دد پلار دی دیر بودا دی اللہ اکبر اید پلار بودا شده دی منتی را وستن پلا وزونو دی فخوذ احدنا مکانا نو ونیسا یو تنزمنا دد پزی منگ با پاتیش خود دیر اپری دی اگر پلار انتظار که یو حال دا دوی زر ملامت کهی چی مخیم دوی یوسف علیہ السلام سره دوکه کړی دا دی بل اگر ک دوی دوکه نه کړی خو ظاهر خدای دی چې دوی بس چل کړی پلار به دا وي نیمن کې وکس پاتیک ان نراک من المحسنین منګینو تا د خو د نیکی کون کنا قالو یا معاذ الله فنا غوانم بلا سرا ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده لدينا چی ونیسو من سوا داغ چانا چی من دلده من گخبل سامان داغ سرا اللہ دینا کیوی چی بل کینو ولی انا اذا لظالمون یقینا من با بدغ و خام خاد ظالمان نیو نو ظلم بلا خبر دا سبحان اللہ چی نغوی دا خلینا پا خپل داوتی نا چی سوک بکی روی اگر چا چی غلا کری دا فلم استیاسو منو خلصو نجیا نو هر کل چی نا امیدش ولدوی دا غنا نو یوزشو جرگی دا پارا روو تو بارتا یوزی که ودری دو بیچر که شو روک قال کبیرو موی مشر داغوی علم تعلم و ایتاسو تبت نشتی ان اباکم چی یقینا پلار استاسو قد اخذ علیکم موثقا من الله اغستی و استاسو نا مضبوط وعدا پنم دالا یا دیر تو یہ غلوز کرنے دی ومن قبل ما فردتم فی یوسف او مخ کی دینا غسا
چې کوتای کړي وتا سو ببر د یوسف کی هغه سره یو ځای کی فلن ابرح الارض نو هیچری نه جدا کی گمز د دې زمکینا زنه زم واپس زه فلسطین ته نظم اور دم دی سی یعنی اسی تاسو سوچو چې په کم مخ بسړی دغه بوډا پلار ته مخامخ کی او چې هغه د لوزونو دوی نه غستی چې ګره اکبر اولی الک بر اولی او دوی ورشي لس کسان او هغه ولا کو سره نه نو څنګه بده مخامخ کیږي پلار ته مشروع چې زه خونه زم حتا یاذن لی ابي تر دې چې اجازه تو کی ما ته پلار زما پلار ته بخانو کی چې او ته ما بخله او راځه بیا سیدا او يحكم الله لي يا فيصلو كي الله زما سفيصل مړوي جنازه کې به زما خوړی او سیدا خو په ژوندونو زه نظم دغه پلار ته مخامخ کیږم او هو خير الحاكمين او هغه غوره دی د فیصله کوونکو نه ارجعوا الى ابيكم لار شیخ پل پلار بسی فقولو ورتو ای یا ابانا ای پلار زمنگا ان ابنک سرق یقینا زویستا غلا کرد یو ناشنا فایدرت بینو دیر ناشنا وی چا غلا کرد ستا زوی غلا کرد خدا مخی تیر که پانی بیشا تو وڑوی گورا آیت نمبر دریش پیتا کلام کو کہنا فلما رجعوا الى ابيهم نظر من لگی دو مخ شاعت رہے دو مخ کلام کو دریش پیتا قالوا یا ابانا منع من الکیل اے پلارا پیمان زمگنا من اکڑیشوا فارسل معنا سیجے اخانا ولی که زمون سر زمون گرور او دیزی که وی این ابنک سرق ستا زوی غلا کردی دا مطلب دیر خطرناک شیئے دی برای چه مطلب دا اگر نرور جوڑ کو وہ چه مطلب نیشت نوی چا غلا کردی دا ستا زوی غلا کردی دا دیسی ونوی چه زمون گرور غلا کردی دا او چه کلی را وستو دی دا پارا چه اوخ پیمانه بڑی رشی بار بڑیر ملو چونی سی ہوئی وی زمون سر زمون گرور ولی که ہوئی دغه شان د انسانانو حال لري غالبا تورونه غالبا چې مطلب دې نه اينو دومره غټ شی بدل جوړ کیږي دغه چې صفت کیږي هغه تم پزړه کی وي پزړه کی ظالم جو دومره ډیر غمول وي دومره نه ماته خپلم پته خپل ته دې مطلب یې کنه او چې مطلب دې نه پوره شی و نه اينو ته بخسرې ته به هر څه خود دې اسمان نه به دې زمو کې درو چې دم لا تیر بدل مات کی وما شهدنا إلا بما علمنا أو من قوين وركو مغر باغس چپو ايو بمنغا يعني من دا خبري من لدري دي مخامخ وما كنا للغيب حافظين أو نيو من غيب خبر لرا يا دونكي أو بغيب من نبوي ودي سمت بي دا کیدیش جزاک اللہ چی ظاہر دا غدا حقیقت مگتا پتنیش خود دین واضح تلتا مطلب داری کہ مارتا پری خود دن بدری ورزو کیم نیشی را یستی دا خبر وی ساجوی غلا کړی دا منګه وای واغه سه کم چې منګ لیدلی دی او منګ ته د غیب پته نشتی منګ ته پته نه و چې دی بغلا کوي که منګ ته پته و چې دی غلا کوي منګ دی بوم نه ځان سره دا مطلب دی دی په دې زمانه دا درس هم ختم کو چې وخه زما خو لا اراده دا او مې زبه یو مخ بل وېم خو نه یو تیا باندې بودریګو او څومره چې دی روزماتی لا ټیم نږدې کیږي ملګرو د طبیعت خا دا کی خرابی بنک